له جګړې ستړي سوي او د سولې ارمانجن. هلمند ولایت کې د سولې او ارمان غوښتلو په پار پراخ لاریون ترسره سو. لاریون کوونکو د افغانستان پر دښمنانو د مارک شعارونه او د سولې غوښتنه وکړه. د لاریون ګډونوال افغان حکومت او طالبان نه د سولې پر غوښتلو او د جګړې پر تریدو ټینګار وکړ. هلمند کې د ولس ژغ ملي او سیاسي ګوند دفتر مسول اختر محمد بادیزی وایي موږ نه غواړو چې زموږ پوځ او نظام د نور خراب شي. زموږ غوښتنه د خپل دولت څخه دغه او د ملت څخه مو غوښتنه دا ده چې راپور شي او د دولت څخه مو غوښتنه دا ده چې د دغه پنجاب د دغه ظالم د دغه دښمن مخه ونیسي. تاسو وینئ دا اوس څه حال دی په ټوله ملک کې، یا چسپکي مینونه دي، یا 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 مثلا ملکي خلک مو دغه شمري، یا په وانو کې مري، یا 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 په پړوندو مینو کې خېږي خلک مو په شهادت باندې رسیږي. نو نور ولس سخت پتنګ دي، د ولس نور بالا انتظار ختم دی. ولس به راوځي، نور به دا هغه چا مخ دي چې هغه د پوج د ملت اصلا د پوج دشمن، د ملت دشمن دي. موږ نه غواړو چې موږ پوج خراب شي. اصلاحاتو ته اړتیا سته، خو موږ نه غواړو چې موږ پوج خراب شي، موږ نظام خراب شي. لارون کوونکو د سولې او اتحاد پر غوښتلو او رامنځته کولو ټینګار وکړ. وسنی ورستی ورځ کی وسنی وخت کی مر افغانان په خاص ډول د جنوب غرب ځون ساحه مر د ډیرو سخت مشکلات او کړاو سره مخامخ سی. په دې په داسې حال کې چې مر د یو غټ امید په تمه، د یو غټ سولې په تمه، د وربند په تمه ناسو چې په دوه کې زمر د افغانستان او د طالب وسلوالو تر مابین باندې د سولې د پر خبرو باندې هلته کار روانو. لیکن دغه باوجود بیا هم زمر په سیمه کې دومره غټ ورانه رامنځته سو چې مر عامه تاسیسات لمنځه ولاړه، کورونه مو خراب سول، سړکونه مو خراب سول، ژوند مو در بدر سول، سره مو د خپلو کورو وطنو څخه بې ځایه سول، اقتصاد مو د صفر سره تر څو پرښته سو، تعلیم او معرفت هم لاړ د خاور سره خاورې سو. نو موږ د پر ټولو باندې دا غږ کوو چې نور یوازې او یوازې د خارجي استخباراتو لاسونه د خپل هیواد څخه لنډ کړي، او په خپل منځ کې د سولې پر پروسه باندې کار وکړي. په کار چې ولس اتحاد او اتفاق وکړي، په یو غږ باندې سر راټول شي، خپل دښمن ته نه وایي زه پر طالبانو، پر خپل دولت باندې غږ کوم چې تاسو هم هغه سولې ته ژمن اوسئ چې هغه بین الافغاني سولې، هغه سولې چې د اتلس کالو لاسته راوړنې باید تر سوال لاندې رانیسي. موږ ګرده د سولې تږي، د سولې په ارمان یو. نو ولس ته دا پکار ده چې دوی باید سره یو سي، اتحاد او اتفاق سره وکړي، په یو اواز سره دښمن ته نه ووایي، او د سولې پیغام خپل ولس ته ورسوي تر څو دا جنگ او جګړې په افغانستان کې ختمې شي. موږ دا غواړو د دواړو غاړو سره چې زموږ په وطن کې سوله راسي، نور روژنه بنده شي په ټول افغانستان کې، او په ټول مسلمانانو کې اتحاد او یووالی راسي. زه پر ټولو باندې غږ کوم. زه د یو ځوان په صفت، د یو بې طرفه کس په صفت پر دواړو خواوو غږ کوم چې نور افغانان مه وژدئ، نور دې جنگ ته د پای ټکی کښېږدئ. ولاکه ولاړ سي، هر څونه چې وجنګېږي اخر به هم راځي د دې سولې د پروسې سره به یو ځای کېږي. دا لومړی ځل نه دی چې هلمندیان د سولې او اوربند غوښتنه کوي، بلکې له دې وړاندې هم هلمندیانو د سولې او اوربند غوښتنه کړې.